السلام علیکم ملګرو نن حاضر يم د یونی ویټافکس یونی ویډیو سره چې تاسو به تصویر نه د بیک گراوند څنګه مو کوی څنګه د تصویر تاسو د بالکل د بیک گراوند تاسو د غینه څنګه ختموي لکه زما نه شاته چې دا کم دیوال دا تاسو کومل څنګه ختموي د تصویر نه د ویډیو تصویر نه تاسو دا څنګه ختموي موږ د ویډیو په طرف باندې کوچا ویو چینل نه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او د مو نورمال کړئ شیر کړئ چې هغه ته هم پیدا ورسی نو زو د ویډیو په طرف باندې پیرا به تاسو کروم کولاو کوي کروم تاسو کولاو کو په کروم کې به تاسو سرچ کوي سرچ کې به ولیکي بیک گراوند ریمو دلته په سر باندې ډایرک راځي بیک گراوند ریمو راځي په هغه باندې کلیک واخلې دلته په سر باندې تاسو دا په دې باندې په سر باندې بالکل کلیک وکړئ ریمو ایمیج بیک گراوند باندې تاسو چې دې باندې کلیک واغستو تاسو بلار شي اپلوډ ایمیج به ووایو تاسو دا ښکاري اپلوډ ایمیج په دې بی کلر کې اپلوډ ایمیج باندې تاسو کلیک واغستو دلته به راشي یو تصویر به واخلی یو پاشان تاسو تصویر سلیکټ کړئ یو تصویر هغه باندې به هغه ډیکوډ په تاسو ښکاري ډن باندې به تاسو کلیک واخلی یو په ډن باندې تاسو کلیک واغستو تاسو ته بخښان یو انټرفیس راشي دلته زما سره نیټ لږ سلو دی د وجې دا شان تاسو ښکاری بیک گراوند ریمو شو دی ووم نی دا دا بیک گراوند ډایرک ریمو شو شاته چې کوم هر دغه غل مکمل صرف تصویر پاتې شو نو تاسو په ډاونلوډ باندې کلیک واخلی بس تاسو به ګرلیک ودا سیو شي نو بس دا ویډیو دی ز پر پورا واز کوچا زمو چینل نه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ نور ما ګټه شون کړئ ویډیو پر راکې.